السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم، چې خاص کر زه به تاسو ته دغه د افغانستان او د هندوستان سیریز په هکله باندې یو خبر درکړم، او بل به زه تاسو ته ووایم چې سبا ته په آی پی ایل کې فاینل لوبه هم ترسره کیدونکې ده، او دغه فاینل لوبې نه وروسته یو ډېر مهم میټینګ ترسره کیدونکې ده، ډېر مهم اجلاس هم ترسره کیدونکې ده، کوم کې بس د ایش اکب فیصله هم کیږي، او دغې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې په ټی ټوینټی کې نن د نوین الحق دوی ټیم یو ځل بیا لوبه ترسره کړې وله. ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. نو راځم اول زه تاسو ته وایم چې په ټی ټوینټی بلاسټ کې د نوین الحق دوی ټیم دغه دویمه لوبه هم ترسره کړله. دغه لوبه کې هغه بل ټیم اول بیټنګ ترسره کړی و، 176 رنزه ټارګیټ یې د نوین الحق دوی ټیم ته ورکړی و، او بل طرف ته که موږ د نوین الحق بولینګ ته وګورو، دومره خاص بولینګ یې ترسره کړی نه دی، یعنې څلور اوورو کې 14 رنزه ورکړی دی، او د مقابل ټیم یو لوبغاړی هم اوټ کړی ده. همدغسې د نوین الحق دوی ټیم دغه 176 رنزه ټارګیټ یې کوم ورکړی و، دغه هم نه ده پوره کړی، نه اتیا پورې دغه رنزونه رسولی، او د دوی ټول لوبغاړي اوټ شوي دي. هغه بل ټیم په 70 رنزو باندې دغه لوبه ګټلې ده، او بل به زه تاسو ته ووایم چې سبا ته که خیر د آی پی ایل دغه فاینل لوبه هم ترسره کیدونکې ده، چې دغه لوبه د راجستان رویلز ټیم چې کوم ده، دغوی به ګجرات ټایټن یعنې د رشید خان دوی ټیم سره به فاینل لوبه ترسره کړي، او دغه فاینل لوبې په هکله خو رشید خان دغسې خبر هم ورکړی و چې د موږ ټیم ډېر ښه فارم کې ده، لوبغاړي هم ډېر ښه فارم کې دي، او موږ به پوره کوشش کوو چې دغه فاینل لوبه وګټو، او دغه فاینل لوبه سبا ماښام ټایم کې 9 بجې د افغانستان په وخت باندې که خیر شروع کیږي. او د دغه فاینل لوبې کتلو لپاره میرویس اشرف هم د هندوستان په طرف باندې روان شوی ده، چې هلته به د هندوستان کرکټ بورډ سره کتنه هم کوي، او په دغه کتنه کې به میرویس اشرف د هندوستان کرکټ بورډ سره هم خبرې کوي، کوم سیریز د افغانستان ترسره کیدونکې و، د هغه په هکله به هم که خیر فیصله کیږي، او بل به زه تاسو ته ووایم چې د ایش اکب په هکله به هم که خیر سبا ته چې د آی پی ایل فاینل لوبه څنګه سې ختمه سي، هغې نه وروسته د آی سی سي چیرمین هم هندوستان ته تللی ده، د سریلانکا کرکټ بورډ چیرمین هم تللی ده، او د هندوستان کرکټ بورډ چیرمین هم ده، میرویس اشرف هم ده، دغوی ټول به خپلو کې سره کښېني، او دغه د ایش اکب فیصله طلب هم که خیر سبا ته دغه آی پی ایل فاینل نه وروسته که خیر ترسره کیږي. د ایش اکب په هکله باندې خو دغسې خبرونه ډېر زیات راغلل چې دغه به د سریلانکا په ځای باندې بنګلادیش کې ترسره کیږي، خو اخري فیصله به که خیر دغه د آی پی ایل فاینل نه وروسته سې کله دوی کله میټینګ ترسره کړي، هغه کې به دغه خبره واضح سي چې د ایش اکب به سریلانکا کې ترسره کیږي، او که چیرته دا به په بنګلادیش کې ترسره کیږي. او بل به زه تاسو ته د افغانستان ځوان لوبغاړی درویش رسولي په هکله باندې یو خبر درکړم، چې تېره ورځ د درویش رسولي مور په حق باندې رسېدلې ده. نو الله پاک دې د درویش رسولي مور وبخښي، او تاسو هم ورته دعا کوئ، او کورنۍ ته دې الله پاک د زړه صبر ورکړي. نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی شئ.